السلام علیکم محمد کوټواله ما الله دې کې شیرو کو جوړو سي په هغه غنن ویډیو کې څه دي تاسو د نن یو داسې سات خیمه کله قیمت نه خبر شولې نو حیران به پاتې شي دغه سات چې تاسو په ویډیو کې ګورئ په دې کې تقریبا 340 وړې دانې وړې هیرې لګېدلې دي وړه غمی لګېدلې دي ډېر په عجب طریقې او ډېر ښایسته جوړ شوی دی او دا ساتونه اکثره په لاس باندې جوړیږي په لاس باندې جوړ شوی دی یعنی دې کې د ماشین کوم کار نشته دی اکثره خلک یې فافر باندې جوړوي خپله پرمایش کوي دغسې زرګرانو له او دا ساتونه جوړوي ډېر خوندور ساتې جوړ کړی دی ښایسته ساتې جوړ کړی دی خو دا چې زموږ د استاذو د وس نه بیخي لرې دی پوهیږي په دې سات باندې قیمت څوک ایښودل شوی دی او تر اوسه پورې څومره خرڅ شوي دي زیاتر ملي تجاران دا ساتونه خوښوي او اکثره خلک دې زرګر له آفر کوي چې ما له همداسې یو سات جوړ کا او دغه زرګر دغه ساتونه په آفر باندې جوړوي یعنی په ډیمانډ باندې جوړوي د دغه سات قیمت $15 میلیونه $15 میلیونه دغه سات قیمت کې خودل شوی دی تاسو له مخکې ویلي وو چې په دې کې 340 وړې هیرې استعمال شوی دي $15 میلیونه سات یعنی د یو سات قیمت او بیا هم د خریداران شته دی او د ده خوښوونکي شته دی او خپله د زرګر سره رابطه نیسي آفر کوي او دغه سات ځان نه په پرمایش باندې جوړوي دا که موږ تاسو افغانو له واړو نو شاید چې زموږ تاسو عقل تسلیم نه کړي چې یو سات په $15 میلیونه ویډیو لایک کوئ شیر کوئ د ملګرو سره خوشحاله اوسئ ښه وخت ولرئ په مخه مخه